پروگرام اجرات زم دا اوجانو دا کینیډا د میساګا د خار نتا سو دی وخت کې په ټیک ټی وی سټوډیو کې دا پروگرام ګوره په نننی پروگرام کې ما سره زما ملګری موجود دی چې د ستارو محتاج نه دی دغه د شخصیت ډیر لخونه دی خدا پروگرام د دې نه مخ چې زره خپل مېلمه تعارف کوم نه دا پروگرام چې دی دا سپیشل ډیډیکیشن دی په اوجا کې باندې مونږ هغه سره خبرې ترې کوو وغنه به د یو داسې شخصیت په باره کې تپوسونه کوو هغه پوښتنې چې د دې نه مخکې به ډیرو ملګرو یقینا چې آی ته به علم نه وي یا به نه اورېدلې مونږ وچیره تاسو د هغې نه خبر شئ که پرس که تاسو وګورئ نو هر هغه شخصیت د چا چې کنټریبیوشن وي نو د هغه د کنټریبیوشن یا د هغه د لیګیسي په حواله باندې هر کال په نړۍ کې یا د هغه قومونه هغه روز مانځي او هغه د هغه په شخصیت خبرې کوي د راتلونکي نسلونو دپاره. نن مونږ پروګرام چې کوم سپیشل ایډوکیشن دی د اجمل خټک صاحب په یاد کې دی. اجمل خټک صاحب چا چې د خپل قوم کې یو شعور پیدا کوو د صحافت د شاعرۍ او د سیاست په ذریعه باندې د چا د استثاري قوتونو خلاف د ډکټیټور خلاف نو هغه د دې وطن دپاره د دې قوم دپاره چې کومې قربانۍ ورکړې دي نن به هغه ټولې خبرې مونږ ډسکس کوو او دا هغه په جون کې چې کوم دا هغه سفر وو هغه سفر څنګه وو مونږ به نن ایمل خټک صاحب د هغې بچی چې دی مونږ سره په سټوډیو کې موجود دی. ایمل خټک صاحب تاسو ته سلیمو شي ویم السلام علیکم په خیر علی چې ډېره مننه داود جان ټولو کې اول خو زه تا ته په خیر علی ویم چې کینیډا ته دویم دارې چې ټیک ټی وی کې دستا ډېر کمې محسوسېدو او تارا تک سره به زما په خیال باندې بیا پښتنو اجرا آباد شي او زمونږ د منطقې چې کوم مسایل دي او کوم صورتحال دی په هغې باندې به بیا چې دی نو یو موقع خلکو ته ملاویږي چې یو سراسر بحث واوري مفصل بحث واوري او نو زما په خیال باندې مننه د دې دونه زبردست خبرو دپاره. زه ایمل بی تاسو نه دې نه مخکې چې په پروګرام کې لاړ شم او نور هغه سوالونه کوم چې خلکو پوښتنه نه کړي زه به دا ووایم چې د بابا په حواله باندې د هغې د ژوند په حواله باندې اکثر دا وي چې د پلار او د زوی ترمنځه یا د بچو ترمنځه مونږ پښتانه مشران سخت طبیعت هم وي بچو سره جنریشن ګیپ هم وي تاسو خپل بچپنه تاسو خپل بابا تاسو د هغه سټرګل تاسو د هغه د کور والا سره د نورو عزیزانو تربورانو سره د هغه ریلیشن زه د هغه د ژوند په ذاتي اړخونو باندې تاسو زموږ وی ورته څه شیر کول غواړئ؟ داودیانه خبره داره چې کوم وخت کې چې بابا سیاست شروع کړی یا ادبي شعبه کې چې دی نو خپل فعالیت کولو نو هغه دوران کې چې دی نو ډېر ساده ژوند و او مینه مروت هم زیات و نو خو هغې باوجود چې دی نو بابا چې ځان ته کوم مرام مخې ته ایښی و کوم مقصد مخې ته ایښی و نو هغې دپاره هغه به زیات وخت کور نه بار تېرېدو او ډېر کم وخت به په کور کې و. صحیح. نو مونږ چې ماشوموالي کې ګورو نو مونږ ډېر کم لکه بابا لیدلی دی کور کې او چې راغلی هم دی نو لا راغلی به نو چې بیا به حجره کې خلکو ته پته کلي علاقې خلکو ته پته لګېدلي او ټول به راغلي بابا ته د ملاقات سره نو بیا به هغه به چې رالو سره به کور کې به سامان لایښی نو چې بیا به حجره کې بار ناست و نو ماسخوتن ناوخته پورې به دغه حجره وه او بیا به جومات و خلک به راتلل و روټۍ به بارو خوړلی شو بیا به شپې ناوخته رالو بیا به یو سهار چې مونږ راپاسېدو پته به ولګېد چې بابا تللی نو دا خو د هغه ژوند و. باقي دا دی چې ډېر ساده ژوند دی و ډېر د خلوص ژوند دی و ډېر د مینې ژوند دی و نو ما چې څنګه تاسو ته وویل چې د هغه زیات وخت به چونکې بار تېرېدو نو مونږ چې وو زمونږ وروڼه خویندې چې وو نو هغه خو هغوی خو د هغه رنګې محبت ونه لیدو خو ولې کله نه چې نوسیان را پیدا شول نو هغې نه پس دا وشوه چې بیا بابا به چې چېرته تلو نو چېرته به چې لاړو نو خامخا به ټېلیفون کورته کولو د نوسی به تپوس کولو د نوسۍ تپوس به کولو ای سره به خبرې کولې بیا چې دی نو چې راتلو به نو خامخا هغې ته به ځان سره څه سامان مامان هم راړو خوراک او دا مونږ چې وو نو مونږ لکه دا قسمت څیزونه نه وو لیدلي یو ځل چېرته پخوا زه چې ماشوم هم نو زما پلار تللی و دغه ته دا
افغانستان تتلو التت ادبی سیمینار وغه تتلو نورم د پښتون قانه خلق تلو نو التنه چې اگر اغلو نو د ما مشرور ته چې دینو هغه د چابی والا موټر سایکل روډه کې تیا چی هو چابی بلیور کنو موټر سایکل وغه دې چولې دوه او یو چې دینو د ما خور و مشرانو هغې ته چې دی نو ګوډۍ روړي وه هغه روسۍ ګوډۍ وه نو هغه به چې یو ګوډۍ به کلاو کا پکې بله رو د لرګي جوړې وې که نه نو یو به غټه ګوډۍ وه غټې ګوډۍ مینځ کې به شپږو نورې ګوډیانې پرتې وې نو هغه به اوچت کلاو کا نو پکې بله روته نو هغه هغه ګوډیانې روړي وې نو ما ته دا دوه سیزونه یاد شي چې په او بل دا و چې ما ته یو ځل یاد شي چې زما رور به د پتنګانو شوق کولو نو بابا په اجره کې ناست نو هغه ته پتنګ جوړ کړو ښه دا د مشر رور ته چې کوم دغه روډه اوس چابۍ والا موټر سایکل روډه نو زمونږ څو دوستانو نو هغه راغلو د پیښور نه سره د زوی نو هغه زوی هم د ما د رور هم زول نو خیر مشر په اجره کې ناست نو هغه ماشوم چې راغلو نو هغه زما هغه ورته بچه لاړ شه کور ته هلکه پلانکې دی کور ته بوځئ چکر وکړئ پلی دې پلو ګرځ نو هغه اوس زما ورور سره لوبې کوي نو زما ورور سره خو چې چونکې یو نوی شی و نو هغه کور ته بوتلی دی نو هغه ورته زر هغه دغه راویستی دی موټر سایکل راویستی دی او چابۍ وه نو چې هغه راویستی دی ماشوم چې دا کتلی دي بس رامنډه کړي ده بارو پلار ته جړه شروع کړي ده بابا بابا ما ته موټر سایکل هغه ورته بچه موټر سایکل چېرته دی که نه وینه نه هلته چابۍ والا موټر سایکل دی کور کې دې کې ورته زما ورور هم راغلی دی نو ګوتې ورته ونیولې چې ده سره دی نو خیر زما پلار خو دا خبرې ولې دی نو هغه ورته چې څه چل دی نو هغه وایي چې نه نه ربس دا ماشوم دی دغه وایي نو هغه پوه شو نو هغه مې ورور ته چې ورچا موټر سایکل راړه نو هغه موټر سایکل یې راړو زما ورور راړو ورته وه هغه د هغه نه وایشته هغه مېلمه ته دوی ته یې ورکړو دغه رنګ یې هغه چې دغه چې ورته جوړ کړی پتنګ چې ورته جوړ کړی نو په جوره کې دی ناست دی خلکو سره ګپ شپ هم لګوي هغه پتنګ هم جوړوي پلان مې که نه ایمن بھائی ډیری خبرې یقینا دا هغه ذاتی خبرې نو تاسو سره هغه د پلار سره هغه اٹیچمنټ او سړي دا خبرې یادی نو ظاهر خبره دا ایموشنل کیږي هم مذهب اب دیم وختونه ته کوم چې تاسو د والد صاحب چې دی دا ویل کیږي دا چې په کال 1902 کم سلویخ کې غالبا د خوشحال خان بابا په مزار باندې یو مشاعره وه نو هغه مشاعرې ته چې کله دوی راغلل نو د دې د اقل ډیر وړوکی و نو دی رسیدی نه شو نو دته چا کرسی کې خود وغه نظم دی وې خو بیا یو ټیم دا سره هغه چې دغه قد په شاعرۍ کې په سیاست کې په خدمتونو کې دومره اوچت شو چې نن په کناډا کې ناست یو دغه ذکر کوم ستاسو والد صاحب ماته دی وایي چې دوی د شاعري سره په پښتو کې کوله او کنا په اردو کې ځکه چې دا ویل کیږي د پاکستان لومبي ملي نغمه او ملي ترانه وه هغه هم چې کوم دی دوی لیکلې وه کو ویلې وه داسې څه خبره هم اورېدلې ده نو ما به چې په دې راته لږ ووایه چې د دوی په څونه ژبه کې شاعري کوله او په دغه شاعرۍ کې بیا لکه د دوی زیاتره موضوعات چې کوم په هغې خلک خپلې خبرې هم ضرور کوي چې یاره د دوی لهجه چې وه هغه لږه تیزه هم وه په هغې هم لږه خبره وکړي ګوره هغې خو چې دی نو په فارسي ادبیاتو کې دغه کړی و که نه لکه هغه وخت کې خو یې ماسټري نه وه خو ما خیال چې بچ لري وو که څه هغه وخت کې فارسي ادبیات هم ویلي وو او اردو ادبیات هم ویلي وو او پښتو خو یې خپله ژبه وه نو هغه چې دی نو په اردو کې هم لیکن کړي دي په اردو کې چې دی نو یو سنگ مل په نامه باندې یو رساله به د پېښور نه وته پای کې لیکل کړي دي او بیا یو هغه یو دغه لیکلی وو د پښتو ادبیاتو تاریخ باندې پښتو ادبي تاریخ باندې چې دی نو په اردو کې یو لویه مقاله لیکلې وه چې هغه هم ډېره یعنی یو یو تحقیقي او یو ډېره معلوماتي مقاله وه تاریخي لحاظ سره او ډېر لکه دغه یې کړي وه جایزه یې اخیستې وه د پښتو ادب چېرته نه شروع شو څنګه شروع شو هغه پر اردو کې لیکلی وو نو هغه بیا په کتابي شکل کې هم چاپ شو بل دار چې هغه په اردو کې شاعري هم کړې ده او هغه یو کتاب بیا چاپ شو د جلاوطن شاعري د جلاوطن کی شاعري نو د اردو کتاب هم چاپ دی باقي چې دی نو لکه
لیکن میکن خو ډیر زیات کړي دی په پښتو کې تقریبا 26 پورې ویل کیږي چې دغه ته تسانی په بیا مقاله او رساله خوم خلق باغې دغه کوي بعضی خلک چې ظالم می جب غوسه کړه تیر سو جب سومره چې تیر شو لا خوګه شو او اوس کو نروینه غوګونه د خپل پری کړ چې زمانه غم سړه نه چل سره شو امل بھائی پدی کی دبا دخل کو داد اگر ادی چیز دوی لہجہ چ وغیرہ انقلابی او بیا بغاوتی ہوا او دا بغاوت تا شاہ خلاف ہو او دی چی دا جلاوطن تا سو خبر اوکڑا چکل دی جلاوطن نو د کور سرا رابطی سنگوی او پدغ وقت کی د ستا مشران تا تا سوری دلی دا غینا چی دا بسار مانون او دا بسویل مقصد سو بیا چی دا جلاوطی ختم شوا دے پاکستان تا واپس بیا راغی په دغه دوران کې چې دا دومره ښه کارونه کړو سټ ټایم داسې هم راغی چې لکه د کم ادب کم چې ولسی تحریکونو بعد هغې مشرې هم کړی وي خو بیا یو ټایم داسې راغی چې دی په پولیټیکل سایډ چې کم سیاسي میدان او په هغې کې دی یو قدم وروستو شو لکه کم چې یو نننی کم سیاست دی په هغه سیاست کې هر سړی منډه وي خلک پیسې پیدا کوي بچو ته کارونه ګوري جایدادونه اخلي بینک بیلنس جوړوي زه دا وایم چې په دې ټوله لږه مفصل خبرو کې دا څونه سوال چې موږ په دې یو سوال کې دوه درې سوال دي خو زه دا غواړم چې تاسو کتونکو ته تفصیلي خبرو کې ورې دا څه دی کنه چې شاعر یا ادیب یا ارې ولیکون کې چې وي نو دا د معاشري سترګم وي ذهنم وي صحیح ده اندار وي کنه نو ستانه ګر چا پیر چې مفلسی وي غربت وي او دخل کو چکم انسانی حقوق کی اگئی تنی حاصل یا ظلم زیادتی کی نو ضروری خبر آ رہی چی آغا آگے نہ بتا متاثر رکھے گئے نا بابا نل سوا پینزو شتم کے پیداشے ہو نو بیا اس وقت دے رالوے دو نو آغا وقت کے او تحریک چلے دو انڈیا کوئٹ مومنٹ لگا دا انگریزان و خلاف چکم انڈیا کوئٹ مومنٹ لکه هندستان نه وځي کنه انګريزانو ته ویل چې تاسو هندستان نه وځي نو هغه تحریک هم چلے دو او بلدارې چې د انګريزانو خلاف د انګلیسي امپراتورۍ خلاف چې کوم مبارزه وا په ټول پاکو هند کې برصغیر پاکو هند کې او بیا خاص کر په پښتنو سیمه کې نو هغه خو تاسو ته پته ده چې د نورو علاقو په نسبت دلته زیات مزاحمت و دلته زیات چې نو سیاسي پویا وه او زیات مزاحمت و د انګریزانو نو په دې وجه باندې په دې علاقه کې خو خامخا چې اوسېدی نو او بیا چې یو اساس او شعور لري بیدار ذهن لري نو ضروري خبره چې متاثره کېږي نو هغه چې په سکول ژوند کې نو هغه وخت کې دا تحریکونه چلېدل جلوسونه وو او نو هغه کې بده دا قتل هغه نه متاثر شو بیا دا دی چې بیا دیکھو چونکې یتیم پاتې وو په ډېر وړوکوالي کې پلار وفات شوی وو څلور خویندې وې نو هغوی به خویندو او غریبانانو هغه وخت کې چې څه مزدوري کېدی شو هغه به کولو مورې وه نو ډېر په مفلسۍ او ډېر په تک د دې سالاتو کې لکه دی لوی شوی دی او انګلیش کې تو ته سیلف میډ وي نو دیو قسم ته سیلف میډ وو نو پرائمری پورې خو چار څنګه تعلیم کو خو پرائمری نه پسې چې دی بیا ټول تعلیم بیا په وظیفو کړی دی مطلب دا دی چې اسکالرشپ چې دغه به پاس کولو په خو نمبرو سره به کلاس پاس کولو نو هغه به دته وظیفه د میشته ملاوېده نو بیا به هغې په بنیاد باندې د نور تعلیم کړی دی بیا د مډل نه پس چې دی نو بیا زیاتر تعلیم چې دی نو هغه بیا دغه نه پس کړی مډل دی که میټرک اوس ما ته پوره یاد نه دی او زیاتر تعلیمی ته دینو بیا پرائیویټ کړي نو داغه شاعری موضوعات چې نو هغه ضروري خبره چې سیاسي تړم نو داغه د سیاسي د شاعری موضوعات چې نو هغه وطن سره مینه وا د جبر او ستم خلاف د بے انصافی خلاف د سوشل جسټس چې ورته داغه خبره کولا نو هغه چې په معاشره کې کوم طبقاتی تفریق لیدلی دی یا سوشل انجسٹس لیدلی دی یا چې کوم داسې خبرې لیدلی چې هغه صحیح نه وي نو په هغې باندې هغه لیکن کړي دي خو هغه لیکنو انداز چې وو نو هغه ډېر لکه یو مزاحمتي وو دې ته مزاحمتي ادب وایي لکه دا قسم ادب چې دی چې هغې کې ته د خلکو ن
نه صرف د حالات او ژوند او هغه په مشکلات او مسایلو خبره کې بلکې هغه ته ولار اخی هغه ته امید ورکې هغه ته ژوند ورکې نو دا بیا د مزاحمتي ادب نو مزاحمتي ادب کې بیا په دې کله چې انګریزان وو هغه وخت کې یو تحریک شروع شو په ټوله هندو پاک کې چې ورته انجمن ترقی پسند مصنفین وي نو دا انجمن ترقی پسند مصنفین چې دی بیا کله چې پاکستان جوړ شو یا هند جوړ شو نو بیا دلته پاکستان کې هم جو انجمن ترقی پسند مصنفین بنسټ کې خودل شو بیا دا دی چې نوخار او پیخور کې ډیر زیات علمی او ادبی شخصیات وو نو لکه سمندر خان سمندر شو په نوخار کې یا داسې نور شخصیات چې دی دلته یو مقامی د جرګه جوړ کړی و د بینو هغه بابا په وړوکوالي کې هغه کې شامل شو چې څنګه ځوانه دوی کې شامل شو بیا چې کله په خور ته لاړو تعلیم د پاره لته بیا ریډیو پاکستان کې نوکر شو نو چې ریډیو پاکستان کې نوکر شو بیا ورته بل قسم په خور ماحول ورکو لکه په خور کو تاته پته راځي چې مرکز نو هلته بیا لږ سیاسي و ادبي نور هم د هغه ایکسپوژر زیات شو لکه خلکو سره میل ملاب زیات شو نو دغه رنګ ورو دغه په شخصیت بیا په سیاست کې جیلونه ورته کول او قیدوبند او د ټول سونه او بیا راغی نه پس جلاوت نه نو هغه دا څه کنه چې د یو شی لیکلو چرته تو د وینه بنی چوری چرته کې تر وینه بنی چوری د د شهید ارمانی مینا یو سوال کوم دا څه اوس پاتې کول نه دی نو دا شعر یو په دغه کې په مردان کې او دغه کالج کې نو پاره مشارکې د داوې نو هغه بیا ډیرو خلکو هغه شی خوښ نه کوي مطلب حکومت هغه حکومت چې نو هغه باندې دا نظم خو نه لګي چې تاسو دا وینې بنې چې اوري چې دا شهید ورمانی مینا سوال کوم دا رنگ بیا دي ته دا بغاوت شه نو بس هغه هغه نه پست دي نو بیا دا هغه پجون کې خو امل بھائی دی سره سره لکه یو وړخت خو په مردان کې تاسو را شعر ذکر کو دی سره سره بیا داسې یو قصه هم مخې ته راغلی چې یو ډله وه او هغه ډلې په دې باندې بیا حیران کن خبره داره چې د کفر فتوی پې هم لګې دي خو د مزې خبره داره چې یو کس خبره کوي چې په مسجد نبوي کې یو ځای کې یو کس ناست دی او جھاړي او داسې ډېر خدای ته پر یاد کوي او ډېر تکلیف کوي چې هغه وکتلی شاته وي هغه اجمل خټک صاحب وو اجمل بابا او هغه چې کوم دی دومره د مونږ سره یا د خدای سره نږدې والی د پښتون قوم دپاره یا د دوی د شعور دپاره چې کوم کار کولو د کفر دا فتوی چې کله په دوی ولګېدې په دې باندې د دې خلقو کې د بابا خپل ریئکشن او دغه فتوا دې سون دې اوازون ته تاسو څنګه په دې څنګه کمنټس کوئ ګوره داسې دی کنه چې کله نه زمونږ په علاقه کې ګریټ ګیم وو لکه ګریټ ګیم هغه وو چې کله دا انګلش انګریزي نو بادیاتی نظام او انګریزانو په پاکو هند کې برتغیر پاکو هند کې نو دغه رنګې د انګریزي چې کوم امپراتوري وه او زارشاهي چې وه په روس کې به ورته زار وي هلته چې کوم دغه و بادشاهت وو هغې ته به زار وی هلته زارشاهي وه نو د دوی مینځ کې یو رقابت وو چې څوک به زیات اثر لري نو چونکه افغانستان سره د روس سره دونه ملاوي هغه وخت کې دا تاجکستان او دا چې دینو لکه هو خو د روس سره اثر وو بخارا او دا یو وخت ته راغلو چې زار وخت کې چې دینو دا دغه وو ریاستونه وو خو دا بیا غي په روس کې شامل کړ نو افغانستان یې دا چې وو چې دا د انګریزانو او د روس زار شایي مېز کې یو پروتو نو په دی وجه د دوړو نظر په دی باندې وچی دلته د یو سر وسوخ پیدا کی خو چونکه صورت اله داسې جوړ شو چې دوړه په دی باندې متفق شول چې د افغانستان مو موږ داسې پریدو د چې افغانستان ته یو فریق را نوتو نو د مطلب دا چې ډایرک جګړه شو دغه چې برتانیا نه نوتو کوشش وکړ درې در درې جنگونه شو افغانانو سره خو هغه په دې باندې قانون دغه نشول با طاقت حاصل نه کړی شو چې افغانان دي ترکی بل طرف ته روسو نو کله چې انګریزان ناکام شول نو بیا د یو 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 دا خبره ومنله سو موعده نه شو خو په پدړو کې دا خبره ومنله چې بس ان افغانستان په دې حال پوي کوم بم پکې نه دوبل بم ناراضي ځکه چې کفر او روس پکې راتلې تا ته پته ده چې د انګریزانو وخت کې روس چرته پورې راغلی د ستا د ګلګت بل دغه پورې راغلی په ګلګت کې د روسیانو دغه ټیک
بیا دا رست چې دینو انګریزان لاړلو هغه هغه دغه ختم نو دغه علاقے چې کم حالات او کم واقعیات نو دغه وخت کې چې په کم سټیک هولډرو نه غیب چې په چا واس کولو نو ستاسو مطلب دغه وایم چې انګریزانو د مذهب استعمال شروع کړ اول د انګریزانو د مذهب استعمال شروع کړ او لکه دغه واقعیات دي دا ولی خان خپل کتاب کې زیات تفصیل سره په دې ذکر کړی هغه خپل خبره نه ده کړی هغه د هغه انګریزانو چې هغه وخت کې موجود وو هغه چې څه لیکن کړي کوم تاریخ وو کوم چې هغه یاداشتونه استولې دي نو د دغه برطانی چې کومه مشهوره لایبرري ده هغه نه هغې هغه مواد حاصل کړی وو د هغه انګریزانو هغه خبرې روچتې کړي وو هغې په بنیاد باندې لیکلي وو چې څنګه کوم کوم ملا زموږ په علاقه کې دې دپاره استعمال کړی شو چې هغه چې کوم ازادي خواهونکي وو ازادي خواهونکي وو هغه خلک چې د انګریزانو اقتدار چیلنج کولو هغوی خلاف یې د فکر فتوې لګولې کفر فتوې لګولې او دغه رنګې څنګه هغوی دغه کړي دي که نه نو دا هغې نه دا سلسله شروع ده بیا چې کله د سر جنګ شروع شو نو سر جنګ جوړان کې کله چې پاکستان په 1950 کې 1950 کې په سیټو او سینټو یو فوجي معاهده وي په هغې کې شامل شو نو بیا نور هم چې دینو بیا امریکا رااله دلته کې د مذهب استعمال شروع کړو د کمیونیزم ته شکست ورکولو لپاره بیا افغان جهاد کې تاسو کتل چې څنګه نور خلک هم پکې رالل که نه نو دا د کفر فتوې شوې دا د غداري فتوې شوې دا عامې خبرې دي دا د مخکې نه ده لګیا دی چې اوس لکه پاکستان دا وروسته چې کوم دی نږدې کېږي څه خبره کوم او په څه وخت کې د هغې لایي امریکا او نو ستاسو مقصد دا چې دا یو روټین وو زه بله پوښتنه دا لرم چې ایمل بهی تاسو موږ ته ده ووایم چې د دې استثالی قوتونو خلاف چې دا کم شعور ده په پښتون قوم کې پیدا کولو نو ظاهره خبره دا قسمه سختې خبرې به هم راغلي خو دا کم پولیټیکل سټرګل چې ده بیا چې کله دې د جلاوطن نه واپس راغی نو دلته د سیاست ډانچه یا د دې سټرکچر لږ چینج شوی وو دلته خلکو هغه سیاست کم چیرې ګټې وټې یا اوس موجوده چې کم سیاست روان دی ګټې وټې ما وختیم تاسو په شروع کې مې بیا خلک دا وایي چې په سیاست کې یو پارټي دی که ته وګورې که نه خلک سیاسي وفاداری چینج کوي یو پارټۍ نه بلې پارټۍ ته موړي ده بلې پارټۍ نه بلې ته موړي بیا واپس هم پارټۍ ته راځي دا کم پریکټس چوس روان دی زموږ په پالیټکس کې نو د اجمل خټک صاحب زامن هم په خپله خبره ولاړې اجمل خټک صاحب هم زه دا وایم چې چېرته ده ته ریګریټ په دې دونه سټرګل باندې ستاسو په مخ کې ذکر چته او بیا هغه چې چا سره کلک ولاړو کله بیا دلته له ګټې وټې وخت راغی نو ستاسو والد صاحب نه د بچو دپاره څه ګټه وکړه سیوا د دې نه چې بس خالي نوم یې وګټه یو درویش سیاستدان و او دا دی نن ته په کینیډا کې خپل محنت کې لګې ډېر سټرګل کوي تر اوسه پورې ستا بچی به هم سټرګل کوي داسې نو چې دغه پل دغه چې بیا سیاسي سفر ته وګورې او دغه مقابله کې دا نوې سیاستدانان چې کوم راغلي دي کاداره پټی دي نو هغه ډېر سټیبل دي نن تاسو تاسو داسې ریګریټ کیږي چې یاره که پرس که زمونږ پلار هم د دې خلکو له پشانتې کړې وې نو موږ سره به نن جایدادونه مو موږ سره به نن بنګلې هم وې موږ سره به ګاډي مو څه او دې خلکو ستاسو دا محنت دغه پاټو والا یا دا خلک چې ستاسو دا حالات ګوري که هغه فاینانشل دی او کار څه دی نو هغې دا فیل کوي ستاسو د سټرګل ته څنګه ګوري ګوره زه یو خبره کوم یو خبره راته رایاده شوه ستا چې کومې خبرې کولې هغه دونه کې دا سره چې بابا یو نظم لیکلی وو د سوات دا سره کن نو هغه چې والی سواد دخته وبخي نو هغه او بابا چې تخپل کې ملو شوی او نو بابا ته وی چې را ته چې دینو تا دا شاعری خدا خو ته غواړي چې لکه زما د زمون چې کوم جامې دي یا کوم ژوند دی دا ته دین اخلي او دغه ته ور ګجر ته ور کا ګجر باندې و نه زم لیکن نو هغه ته نه څه دا ستا دا بچی نه دا مراتو دا آسایش نه لم دویم چې د ګجر بچی ته هم دا میلاو شي که نه نو دا خو هغه یو خبره رایاده شوه نو ما اوس خبره تا دا وکړه چې آیا په کوم موړ باندې ژوند په موړ باندې یا مونږ ته یا بابا ته دا احساس شو چې را دا ما څه کړي یا ما ته داسې کول پکار وو نه بالکل نه زه تا ته ووایم چې مونږ لکه ما سره مونږ پنځه رونو خویندې وو که نه دوه یو ورور خور ما نه مشرانو یو ورور خور نه کشرانو نو مونږ څلورو کسانو بهر تعلیمونه کړي او چې مونږ بهر تعلیمونه کول نو زمونږ ژوند مونږ لکه پا
په مشکی یورپ کې په روسیا کې په دغه دی یورپ مشکی یورپ کې و زیاتر نو الته کې زبونګه بچ جون ته رولو کنه تاسو پته ده چې یورپ سره جون دی یا شي دا مزید یو چچی دی خو جون ته رولې لکه د نورو ځوانانو په فشار خو زمونږ مخ ته یو خبره وه مونږ سره دا احساس و چېرا که فرض وکړه زه د خپل پلار چې کوم عزت دی او احترام دی نو که زه دې کې اضافه نه شم کولو نو زما په وجه دې ورته نقصان هم ونه راځي نو په دې وجه باندې زمونږ ټولو چې ژوند تیر کړی دی ډېر د درویشۍ ژوند مو تیر کړی دی ډېر د پرهیز ژوند مو تیر کړی دی صحیح ده او ډېر د احتیاط ژوند مو تیر کړی تا مو کتلي چېره مونږ داسې څه کار ونه کړو که نه چې لکه داسې غلط دی کې ونه مو څوک ونه وي داسې غلط حالانکه په یورپ کې خو تا ته پته ده چې زه دلته ګرځم چېرته ځم چا ته څه پته ده چې څوک راپسې لګېدلې نه خو هغې باوجود چې دی نو لکه زمونږ پیش نظر دا وه بل دا ده چې په دې دومره دور کې لکه ماته بابا دومره قناعت پسند و چې هغه روټۍ به دې ورته سپوره کېخوا که صرف اوبه به دې ورته کېخوئ که چا سره به دې ورته روټۍ هغه چا ته دا نه دی ویلي چې دا پلان کې شی ولې نشته ها چې کله یې ژوند خو او چې کله یې وسایل ورسره و نو بیا به یې چې دی نو زیاتره به هغه سبزیانې خوړی چې یاره نن دا راته په هغه کوي نن راته هغه په هغه کوي خو چې هغه ته مخکې ته تا سیخي دي هغه اوسه پورې دا نه دي ویلي چې یاره زه دا نه خورم چې څه اغوندي دي په دې شرم نه دی کړی چې یاره دا خو ما سپینه خمتا چولي ده او زړه خمتا مې چولي دا خو خیرنه شوې ده او دا خو زړه شوې ده د دې چېرته سوچ نه دی کړی نو لکه ډېر قناعت پسند ژوند و بل دا دی چې په دې دومره ژوند کې آخر وخت کې خو ورته زه ډېر زیات نږدو پاتې وم چېرته ما دا نه دی اورېدلي چېره که ما دا نه وی کړی دا کړی وی ښه مونږ هم چې دی که نه که فرض وکړه پلار مو څه نه کول نو مونږ خو کولی شول که نه زه دغه سوال کوم چېګوره یو ځل ایم این ای پاتې شو دوه ځله هغه ممبر پارلیمنټ پاتې شو یو ځل ایم این ای پاتې دی بل ځل سینیټر پاتې دی د ایم این ای هغه دوره چې دی دوه درې کاله وه او د سینیټر یې پوره شپږ کاله تېره کړې ده صحیح ده که دلته مونږ دقه خبره ما کوله چې د هغې باوجود هم چې مونږ تاسو ته ګورو نو د هغه په نوم چې ته بنګلې جایدادونه او په سپیس بینک کې اکاونټونه او داسې دونه میزونه او یا داسې څه سکینډلې دا یقینا چې نشته دی الحمدلله خو د هغې باوجود هم چې تاسو سټرګل تاسو هم مونږ ګورو چې ستا محنتونو ته ګورم نو ستا په مقابله کې داسې نور څومره چې سیاسي غړي ځکه ما دا سوال وکړو چې هغې ته د پلان نه ډېر جایداد پاتې شوي یا د هغه نه بالکل ستا دا سوال صحیح دی ګوره داودیانه تا ته پته ده چې سیاسي مرحلې راځي یو وخت داسې رالو چې د بابا چې دی نو ایم پی سره اختلاف رالو او دا پروپیګنډې شروع شوې چې بابا خرڅ شو او دومره کړی وای د مشرف نه دومره کروڑونه روپۍ وایستې یا چې دی نو دا او دور ته میلاویږي یا هغه او دور ته میلاویږي تا ته پته ده د بابا یو نظم دی زما زړه ټوپۍ هغه ټوپۍ بچا پتر وکړه په هغې باندې هغه نظم وي وی چې زړه ټوپۍ پوره الفاظ خو ماته نه دی یاد خو موضوع دغه دا دی چې اے زړې ټوپۍ پیس تیس دی نه بدلوم هغه پوره نظم چې وګورې که نه نو هغې نه به تا ته اندازه ولګي چې د هغه سوچ وو نو لکه زما مطلب دا دی چې هلته چې ډېر قریبي خلکو به دا دغه کولو نو ما به ورته یو خبره کوله ما به ورته یاره زه نور څه باندې نه پوهېږم صحیح ده مونږ خرڅ کړي وو ما دوه کروڑه اخیستې درې کروڑه اخیستې څلور کروڑه ما ته کروڑونه پرېږده ما ته صرف لس لکه روپۍ ته جیب کې واچوه ته ګوره چې زما څنګه ژوند بدلېږي وایي عشق او پیسہ نه پټي عشق مشک میا دی خلک کنه مشک او پیسہ نه او پیسہ نه پټي پیسو اس کار کی صحیح لکه چاره ځان کار کوي صحیح لکه ته ما ته پیسې جب کې واچو کنه کورونو نه پي نوغه په خپل زما جون به بدل شي زما انداز به زما خبر به بدل بالکل ایمل بھائی دا راته وای اکثر دا سي چې په بچو کې کله چې د چا پلار په دونه خو دو پاتې شي یا دغه یو سټرګلی نو بیا انسپایریشن د بچو خامخا وي یا څوک لکه مثال په طور چې د اجمل بابا د شخصیت ډېر اړخونه وو نو زه دا وایم چې که په هغې کې څوک شاعرۍ ته څوک مایل دی ستاسو پر وڼو خویندو کې یا ستا په بچو کې یا د هغه په نوسو کې څوک سیاست ته مایل دی او هغه خدمت او هغه جذبه د هغې په زړونو کې شته یا څوک د شاعرۍ شوق لري که نه لري داسې دی که نه ګوره زه تا ته خبره کوم بابا تا ته پته ده چې دوه ځله
د عوامي نېشنل پارټي مرکزی صدر پاتې او څو کال ور سره د لکه د ډرایور په شان هم لکه د سیکرټري په شان هم لکه د کوکو مور سره صحیح ده کنه او چې کله به ضرورت پېښ شو نو زه به شم نو داسې به چې کله به د پارټۍ کوم میټنګ کېدو نو زه به لاړم ور سره ما وبوتلو نو په دې دومره موده کې د چرې ماته نه دی ویلې چې هلکه ته راشه دننه کښېنه میټنګ کې ها ما به کتل چې د نورو خلکو سره به لیډرانو سره به راغلي ډرایورانو یا به هغوی سره هغه سیکرټریان وو یا به ور سره عام خلک ورکران راغلي وو هغوی به لاړل په میټنګ کې به کښېناستل او زه به بار چې دی نو د ډرایور غوندې ناست وم ګاډي سره څوکۍ به مې کوله یا به چې دی نو په هغه هوټل کې نو په ګرین هوټل کې به یا به چته نو زه به ما په بار به په لابي کې ناست وم نورو ډرایورانو سره خلکو سره مې بس مباحثه کوله ښه بله خبره دا وه چې کله به څوک میلمه رالو مشر لیډر به رالو د ده ملاوېدو ته یا ته خبرې ته نو ده به ماته ووایي چې ته لږ بار کښېنه لکه ګوره زه تا ته خبره کوم چې دا د هغه اصول پرستی وه دا د هغه دا سوچ و چې په کار دارې چې زه په هغه ځای کې کښېنم چې د کوم زه جوګیم لکه تنظیمي لحاظ سره ما سره اوده نه وه زه ماته دا حق نه وو چې زه دې په هغه تنظیمي میټونګنو کې کښېنم زه چې دی نو هغه به چې کوم سیاسي چا سره خبرې کولې یو خو هم خبرې دي ته رالې بابا سنګ بل رالو مونږ چېرته لاړو هغه خو به جنرل مونږ ناست وو خو کله به چې څوک رالو څه سیاسي خبره به وکړه نه نو دی به کمره کې کښېناستل ٹھیک او ماته به وي چې ته بار کښېنه نو ما به چای وړی چې چای به مې یوړی پیاله به مې کېښو ده ته به مې چای واچولې دغه مغه به مې برابر کړو نو ده به ماته داسې کتل چې تر څوته تر هغې به ماته کتل لکه مطلب دا دی چې تو ده که نه صحیح نو لکه زه دا ته نه وم چې زه بید بار وم یا خو هغه اصولو چېره چې کومه خبره په کار ده چې زه حق نه لرم هغه په کار ده چې زه په هغه محفل کښې نه کښېننم ٹھیک یو ځل داسې چلو شو چې د شاعرانو هغه اکیډمي ادبیات والا چې دی نو یو دا یو چین ته ډیلیګیشن تلو نو هغې نه مخکې چې دی نو دی هغه ټول شاعران چې چین ته ډیلیګیشن والا روان وو هغې راغوښتي وو او هغه وخت کې چې دی نو ما خیالی ابړو صاحب وو هغه یو دغه وو دا سر دا د اکیډمي ادبیاتو دغه وو مشر وو نو هغه لکه راغوښتي ټول ادیبان شاعران روټۍ ته چې یو بل سره کښېنو خبرې وکړو څنګه به ځو چې یو بل ټولو پېژنې چې څوک څوک روان دي که نه لکه سبا تک دی نو نن ماښام دی راغوښتي چې لکه هغه انټروډکټري نو څنګه به څه به پروګرام وي لکه داسې نو ما بابا بوتلو زه اوس بار ناست یم مازدیګر مې بوتلو د چای ټایم هم تېر شو د روټۍ ټایم هم رالو زه بار ناست یم تقریبا دو درې ګنټې وشوې دی کې بابا راووتو چې راووتو نو هغه دغه مور سره راووتو اچھا میں نمبر تھا تر موٹر پورا اگر چیز بھی نہیں تم میں تو تم یہاں کیوں اندر کیوں نہیں آئے چائے پی کسی نے چائے دی میں نے کہا دی کہ یہ چم چائے تھا تو بولنا خبر ہے موقع مناسب ہاں وہ روٹی بھی کے لیے بھی آ جاتے اب کیوں اندر بیٹھے ہوئے پر مجھے تو کسی نے نہیں کہا نو لگا ذرا تا خبر کو ان کا نا چے اگر کمتہ یہ دل دل چلو جو چے عمدی پروگرام میں نہ بابا بوتل بل پروگرام تھا نہ نہ بل بل پروگرام نہ یہ ما در پہ بخ پروگرام یو تو پمنڈ میں ڈرالو نو ماتے کہ بزز بزر روز ما بدلتا سے زیری لگو ما بیا بل کجو بل تلاڑو بیا بدلتا بس زیری بل گوم در بزو نو اخری پروگرام چا غدا پولینڈ دے بیٹھے ہی ریسپشن نو اس تے دے کو جے دو کن ماتا بدوی تے گاڑی نہ بخو دینا نو تے دے کو جے دو نو مرتے میں بابا کدل تے لگو خ لگی نو دا خوا کی دل تے کی دا غا تا غدی کو کی نی اگر اسلام آباد سے نو میں خواہ کے ماں تباہ نم لے دے بیچی دعوے کے چلے زون کے دل تے نو میں زبا لڑی ہمال تبی اچھا ہے اس کم کا نا ماں تو انہاں تاہ سے پورے میں نہ مانا چاہ اس کے لیے دینو وی دا تاہ ماں تمخ کے والے نوے میں بس تاہ سو لڑ شئی وہ دیکھ کے دا چلو جو زدہ گلن کھڑے پڑو جامو کے ورسا تلے ماں وہ چھے بابا نے نو تلے دینو آگا کس ہوتے چھے خرالو پروٹوکول افسر آگا ہوتے چھے رہا ماں سرا دغم دے کنا اس یو کس رو تو دمبے سے نہ دا لگا پولیش کھدا وا رو تو مستر خطر ڈرائیور کر
وسره وتا ګوري کله کې چې وای چې کنه دغه دی نو دې کې هغه پولیس والا ته وای هغه اف سی والا ولاړو چې سړی وره ګارد کنه او ته نو هغه سی یو مور دغه ته دی بل ته دی کنه اوس ما سره تیر شو نو البته بل یو پنجابی سره لاړو البته کې یو دغه تا کنه هغه تفاصیل تر جامې ټولې نو هغه ته ته خټک ته ډوډۍ وای هغه ته نه نو دې دوران کې ما ورې دماغ ته څه چللې اپوښتنو کنه ما ورې ته څه چللې ویرا دنه غوښته ده ما یې خځې اوس ما ته داسې کته بره ګوري زه هم دغه رنګې نه وستم صحیح بیا تا ته پته ده چې موږ بلته څه کړي چې سړی وکړي ایمل بھائی بس پروگرام وقت هم تقریبا چې رانی دې شوی دی دوه پوښتنه کوم یو راته وایي چې د بابا داسې سارمان چې هغه به چې د یونیورسلی چې په کور کې بچو سره اسپیشلی یا به د هغې ذکر کولو او بل دا راته ووایي چې چونکې دا حالات د دې سیمې داسې وو چې په هغې کې یو وړخته د کفر د پیتو خبرې وي بل وړخته چې کوم دی د غداری خبرې وي جلا وطنۍ خبرې وي دغه چیلنجز د هغه بچو د هغه فیملی څومره فی نو موږ داسې فیس کړي دي وروره چې موږ چې ماشومان شوي وو رالو شوي وو لکه ما ته یاد شي چې ماشوم او په درې ام کې چې بابا لاړو نو زه به آړلي دغه لکه دولسو دیارلسو کال والو کوم که نه نو یو کاکا به رالو په ما بې لاس واچو بچی څنګه یې ته تازه ونه پېژنم زه خو دې د بابا ملګری یم یاره دا راته وایي چې څنګه بابا ختمه ته رالېږي نو زه خو پوه شوم چې دا څوک دی ښه زه به چې بازار ته کوز شوم که نه نو مونږ باندې مستقل مونږ باندې یو کس چکو مستقل یو کس په مونږ باندې ډیوټي وه نو زه به چې بازار ته کوز شوم که نه نو چې کله به سړی بدل شو نو ما ته پته ولګېد چې سړی زمونږ بدل شو صحیح ده یو ځل داسې چلو شو چې پېښور کې بابا چې تللی وو نو هغه سامان کو پروت وو که نه په دفتر کې شاباد دفتر چې وو نو نو بابا بلته پاتې کېدو د هغه د بالحصار خوا کې هغه ګوټ کې چې دی نو دفتر دی که نه نو دلته پاتې کېدو نو هغه یې موږ په سوال جواب وکړو اخبار والا چېره دلته بابا ډېر سامان پروت دی که نه نو موږ سره یاره داسې نه چې خو دې خوشي نو تاسو وک راشئ یو سی نو زور پسې لاړم چې زور پسې لاړم اوس هغه دغه کې چې کوم هغه چپراسي وو یا څوکیدار وو په شاباز اخبار کې هغه ما سره سامان دی اډې پورې زړه اډه وه که نه هغه زړې اډې پورې ما سره سامان راړو نو چې راړو نو اوس سامان خو یې ګولو اوس ډېر داسې خلک وو چې هغه ته ایته دا اړه کې شک وو چې یاره دې کیسې دي که نه چې دا پته ولګي یا د روسي ایجنټان یا د انډیا ایجنټان نو ما سره اوس لکه زه کېناستم نو یو قسم کېناستو ٹھیک چې یو قسم کېناستو نو اوس چې موږ څنګه کلي ته ورسېدو اوس وروره داس کوچی دی د هغه مخکې وو هغه کله نه ته پیدا پیدا به زه وایي سامان را کوزو مده خان که نه سامان نو چته وي زه لاندې ولاړ یم ما ته راکوي که نه خو داسې دغه مو کې لاسم وایي ګوري خطونه او کتابونه نه نه لکه چې څه دي که نه سامان کې څه دي چې چته بارود دي که څه دي بارود دي یا بم دی نو چې هغه سامان مو لاندې کېښو دی ما ته وایي چې هلکه ګوره خفه نه شې زه یې درسره وړم نو اوس روان دی ده اوس باندې سامان اوچت کړی دی که نه لکه ما خو چې دا کلی دی څوک به وي یو وخت تاسو ته دونه چیلنج لري او بیا یو ټایم داسې راغی چې خپلې په ټایم او یا نورو خلکو بیا وجدار مشرف سړی دی ایسه خبره کوم سو ډېر عجیبه غوندې د کلایمکس وګوره په اخره کې بیا دې وایي چې بابا خر شو بابا بیا پیسې واخیستې د مشرف سره سړیلی شو نو ډېر عجیبه غوندې اکسټریم دي نو ځین چې په دغې باندې هم لږه خبره بل ورځ په یو محفل کې ناست نو د آنلاین ډسکشنو نو یو ریټایرډ دغه و د څوک افسر و فوجي پښتون نو بس اوچتې دوړه خلاصې چې تاسو داسې او تاسو هغه سې او موږ ته په ده د پېژنم او چې دی نو تا پلار انډیا سره داسې هغه سه میاره ته ما ښه پېژنې ما زه تا ته یو خبره کوم ما ته خو چته وړوکي پوس باندې پاتې یاو ما یې ګوره د هغه چې دی دوه چیف آف آرمي سټاف اسلم بیگ او مشرف دواړه ما یې ژوندي دي ما یې تا یې نه تپوس وکړه چېره تاسو دواړو په بابا کې څه لیدلي وو چې داسې بور سره ملاوېدی وو کېناستی بور سره او ښه ما یې دا پرېږده ما یې درې څلور زه تا ته د آیسای چیفان خیم د امید ګل جنرل احسان
جنرال دورانی او د قبل کوم یو نو مت د دینه تاسو کې چیرې هغه چې د هندستاني جنټو نو پکاره چې دغه تاسو نیولې نو هغه چې رالو تاسو بر موټر ته کولاو تاسو به عزت کولو یعنی زه تاسو خبرو کوم ته به ایران شي نو امید ګل خپل تعارف ته کنه کله چې د بابا وفات شو امید ګل نو هغه په ایران کې سر کانفرنس سره کې تلو نو چې څنګه د رالو کنه ماته د ایرپورټ نه ټلیفون کو ماته چیرې مل د زیات خپه شوم ورکه د نیم راغله نو زه پنجاب مې وطن نه بارم بچی سي څنګه ایرپورټ باندې را کوشم نو اولنې ټلیفون تا تا کوم دا غم را دی نو دا چلې چې اوس خو د ستړې ما ما خامم دي نو د تبا را دم ورته مې نه جنرال صاحب بس تاسو دا عذر تاسو دا دغه چې دا ماتا قابل قبول دي او بس تاسو دعا وکاو تاسو کنه بس راتلو ضرورت نشته دا بن ته پار سره تاسو راتګ باندې قبول دي هغه نه ته بخامه خرادم نو ما ته میرا داس چلو کوي چې دا سم اسلام آباد کې پاتې کیږم نو ما دا هفته نیمه ما چیرې دا دغه شي ما دا هفته نیمه پس راځم نو بیا به کنه دغه شو نو ما ته تکل راځي نو ما ورته چې ما دا کې دی شي د راتلون کې تنه خپل پیر تراش ما ته لکه ما خپل دا طریقه باندې ځان ته خلاص وله صحیح او د تور پښپ باندې لکه وګوره دته خبره یاد و ای تور پښپ ما ته دې بونو کوه څنګه بچي خیر او دا جنرال امید ګل امید ګل ما ته خیر مجي نو به څنګه ته بار روانه ما یو جی راځم نو به بیا څه ټیم راشم ته به څه ټیم ولګار نو ما ته راځي بس ما ته دعا قبول ده کنه نو ما ته نه خبر اده نو ما خداس چلو کوي چې ته بعد ما لگ مصروفیات تھی نو سلور بجو نہ پاس باتیں ختم آتے ایڈریس رہا بس نما دس چلو کچھ میرا مشر تھڑے دے راضی کنا او دیکھو آگ واہ کتا تھا پتہ رہے آواز ہوما اسے دم پیپٹین آگا پولیس اسٹیشن طرف آ کے نما دا سو مرگرو تا ہوئے کنا عزیزان و تمر گرو تم آئے میرا دس چل رہے تھے جنرل سے براضی فاتح تن خدا رہے تھے تاسم لگا موجود ہے کہ وہ یو دغوش نو بس جنرل سے برا لو انو داس دوا ډیر ایکستریم دی یو نه لکه ګوره زه ګوره دا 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 ته خبره کوم دا نه به چې دې تاسو وړې دغه دا او دې انډین ایجنټ او دا نن تاسو هم بیک تور شو نن تاسو هم بیک تور شو ته توه چیرې خټک ته نو تو ور چاته تاسو وي مدا په پیغمبر بیا چا کړاسي او سوچ کو نه نه ګوره ګوره دا ته خبره کوم د مونږ په ملک کې مشکل څه دی د مشکل څه پاکستان کې مشکل دا دی دوه خبرې دي یو د حکومت ته حکومت پالیسیانی دی مثلا سوس عمران خان دی عمران خان یو پالیسی جوړه کا یو پالیسی راوستا یا چې دینو داسې کار کوي چې هغه سره لکه جمهوریت قوتونو ته نقصان رسی ته دا هغه مخالفت کوي نو د حکومت مخالفت د ریاست مخالفت نه دی ها د ریاست مخالفت هم بازی وخت کې وشي هغه وخت کې وشي چې ته خلکو باندې ټوله لارې بندې کې صحیح ده کنه لکه اوس فرض کا بلوچ ځوانان دې ته مجبور شو چې ټوپک راوچت اوس پښتانه ځوانان لګیا دي مجبوریږي لکه نن چې دنه دوه مورد په کراچۍ کې په لټ ناشته سټن ناشته سره پر ناشته چې عام سره نه د ممبر پارلیمنت علي وزیر اس کیس پی نشتا اس مقدمه پی نشتا یو بے بنیاده مقدمه ده شپږ میاشتې مخکې کیس په چل شوې ده بیا داسې وخت راشي دا کوم عیني مسله نه ده دا یو عام بی بنیاد دغه ده خوشپک مشته شوی چې فیصله ځکه نه نوځ کیږي چې دغه څه وایي د څه وایي چې دی ولې هغه یو تفصیلی پروګرام بس مونږ چون کې دا نه نه پروګرام شو دا ټوټلی د بابا په یاد کې اوم فروری باندې دلته ستا مرګرو په مختلف خارونو کې په مختلف ملکونو کې ځکه چې مونږ پښپغم فروری تا ته ټلیفون وکړ ته مونږ لزانی ول نه راکاو ډیر مصروف وې ستا په کلي وطن کې بیا په مختلف ملکونو خارونو کې خلکو ډېر پروګرامونه کړي وو ته بیزی وې په اووم فروری د بابا چې کوم ډېته نیول شوی وو هغه ملګرو د هغې په حواله څه ویل غواړي هغې چې کوم پروګرامونه کړو یا څونه مصروف ورستېره شوې بیا موږ پروګرام ختموو ډېره مننه اصل کې دا پیره ډېر زیات چې دینو د برثی پروګرامونه شو یو خو لوی پروګرام د کیږي چې د مونږه الته کې دوه مقامي جرګی دی یو اکشن کمیټه ده هغه کوي هر کال دا بابا په مدار باندې کوي ول فاتحه وشي قران خاني وشي سال لز بجې دغه شروع شي کنه
اول چې دینو ګلونو هار واچول شي فاتح خوانی وشي بیا هغې نه پس چې دینو خیرات وشي بیا چې دی دو بجې چې دینو مشاعره ادبی لکه پروګرام وي بیا چې دینو دین علاوه چې دینو د این پی د طرف هم چې دی ملګري لیکوالانو د طرفه ځای په ځای باندې په کوټه کې لوی پروګرام وشو په باجوړ کې وشو دغه رنګې نورو ځایونو کې وشول بیا داری چې نن سبا د آنلاین سیزونو دور دی نو دوه غټ یو مشال ریډیو چې دی نو یو لوی پروګرام پہ باندې وکړو آنلاین او بل یو چارته دکې یو دوه تنظیمونه دي هغه یو آنلاین وکړو چې هغې کې ډېر لوی هغې ډېر لوی لوی خلک ادیبان شاعران او دا راغوښتي وو او د بابا په ژوند باندې نو داری چې ډېر مختلف پروګرامونه دغه وشو ډېرې خبرې موږ نه پاتې شوې مې عمل به زه ستا مشکور یم چې تاسو راغلی پروګرام کې خپلو کتونکو سره همدومره هغه یاداشتونه تاسو ډېره مهرباني د طاهر ګورا صاحب ډېره مهرباني د ټیک ټی وی ډېره مهرباني چې تاسو په دې موقع باندې د بابا په یاد کې دا خبرونه جوړه کا او ډېره ډېره مننه مهرباني جی قدر میں کتن کو زموں گا ایمل بھائی سر تاسو داغی خبر اور دے گئے داستون تا شکر اگی شیر کر زموں دعا دا چھے بابا چھے کم دے اغلا اللہ تعالی جنتون ور کی پدی دعا سر چھے انشاءاللہ بیا بد بی سر پبل پروگرام کے ملاقات کو مونگ دوان تو اجازت رکھے دا اللہ پامان سبسکرائب ٹیگ ٹی وی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دا نوٹیفیکیشن بٹن